د تعلیم او تربیت په میدان کې د 15 کالو داسې خدمت کوونکې اداره شاهین ایجوکیشن اکیډمی شیخ جانا ثوابی د دې سکول میشن او مقصد میرټ تعلیم او تربیت او چرته کې چې د تعلیم سره سره ماشوم ته خپل دینی او دنیاوی تربیت هم ورکول شي چې پاغې کې ماشومانو ته د ناستې پاستې د کټ سر او باڼ کشر او مشر حجره جمعات غم خادی دعا جنازه خجی نجی او داسې ډیر ښه تربیت ورکول کیږي. پلاسو کی د پوهې مشالونه را کوي دا سکول مونږ لا تیارو کې سحرونه را کوي په شاهین ایجوکیشن اکیډمی کې د ماشومانو د انټرټینمنټ دپاره میاش په میاش بزمی ادب ټیلنټ مقابلې د سپورټس مقابلې د تاریخي ځایونو تعلیمي دورې یعنی سټډي ټورز او داسې نورې ډېرې سرګرمۍ منعقد کیږي چې په هغې سره په ماشومانو کې د ټیلنټ د ژوند په نوې ازمیښتونو د زړه کولو تجربې او اکسپیرینس وشي او بیا په مستقبل کې دغه ماشوم د هر قسمه میرټ ټیسټ ټیلنټ ټیسټ یا د ژوند د نورو امتحانونو ته تیار وي. I begin with the name of Allah, the most compassionate, the most merciful, the King of Kings and the Lord of Lords. دا د شیخ جانا او شیخ جانا سره د خواو شانور او کلو د پاره د خوش قسمتۍ خبره ده چې په دې سکول کې د هر چا بچي سبق ویل شي خاک هغه غریب وي یا مالدار تعلیم حاصلول د هر ماشوم حق دی او هر ماشوم د شاهین مقام ته رسول د شاهین ایجوکیشن اکیډمی شیخ جانا کار دی. انسانیت خائی ذہن لا مرن پرن فکر نارا کوی ذہن لا مرن پرن فکر نارا کوی داس کل منگلا تیارو کی سحر نارا کوی داس کل منگلا تیارو کی سحر نارا کوی د نورو کلو د ماشومانو د پاره د ترانسپورت سہولت هم موجود دی. په مردان بورډ کې د لسو کالو داسې مسلسل په اول پوزیشن اغستو کامیاب قدم د ډیرو پوها او تجربه کارو استادانو په نگرانۍ کې ستاسو د بچو د روښانه مستقبل او د علم د رڼا خوروونکي او پوراعتماده اداره شاهین ایجوکیشن اکیډمی شیخ جانا ثوابی. شاهین ایجوکیشن اکیډمی شیخ جانا ثوابی یو د ضلع ثوابی مشهور تعلیمي اداره ده. په دې کې زمونږ بنیادی مقصد د بچو تعلیم او تربیت دواړه کوي یعنی بچو ته تعلیم هم ورکړو د هغې تربیت هم ورکړو او دغه شان دي هغې چې کوم دی نو دیني علومو سره سره عصري علوم هم هغې ته ورکول دي ځکه چې دا د معاشرې ضرورت دی چې مونږ په دواړو اړخو باندې کار وکړو دین او دنیا دواړه او دغه شان دي چې کوم دی نو تعلیم او تربیت دواړه. نو ځکه خو یو شاعر وایي که نه چې بې تعلیمه انسان سم لکه غویی شي چې تعلیم وکړي هغه انسان ژوندی شي خپل بچي د سکول کالج جماعت سره هم حجره پاس کوي چې بیا غم ښادۍ لتلی شي د کټ سر او باڼ چې وپیژني کشر شي هوښیار په ډک محفل کې پیژندی شي. هم نن خپل بچي د ښه تعلیم او ښه تربیت حاصلولو دپاره شاهین ایجوکیشن اکیډمی شیخ جانا ثوابی ته راولېږئ. د موبایل نمبر 0359929262، بل نمبر 0313-94-411-39. تکړیت جذبې مونږ را بیدار حقیقي لرو مونږ کزان ورکړو مقامونه را کوي مونږ کزان ورکړو مقامونه را کوي دا سکول مونږ لا تیارو کې سحرونه را کوي دا سکول مونږ لا تیارو کې سحرونه را کوي سحرونه را کوي مشالونه را کوي سحرونه را کوي مشالونه را کوي وطن در ند ویني قرباني خواړي غازيانو په شمع د ننګو سي ځای ځانونه پتنګ
زنګانو